تیر مقام د کوټه خار سریاب روډ سیمه کې د ډزو په یو پیخه کې د بلوچستان د پخوانی وزیر اعلی نواب اسلم ریسانی د ورار نواب زاده هارون ریسانی او د هغه محافظ په شمول درې کسان وجلی شوی او نور درې کسان جوبل شوی دي. د ایس پی سریاب مندوخیل وینا تر مخه پیخه تیره شپه د کوټه خار پر سریاب روډ باندې د یو ځای بس ټرمینل سره نږدې هغه وخت رامنځته شوه کله چې نوابزاده هارون ریسانی د فوډ اتارټي افسر په توګه د چاپې لپاره راغلی و. دوی د جوس او د خوراکي شیزونو دوکانونو معاینه کوله او کله چې هارون ریسانی د بس ټرمینل سره نږدې یو دوکاندار جرمانه کړو نو د بس ټرمینل د مالک زوی میر ابراهم داغ د هارون ریسانی سره سخته شخړه وشوه او په یو بلې ډزې پیل کړې چې لاملای د فوډ اتارټي افسر نوابزاده هارون ریسانی او د هغه یو محافظ په موقع وجلې شول او درې کسان سخت جوبر شول. په جوابي کاروایي کې د بلوچستان تر ټولو لوی بس سرویس سدا بهار د بس ټرمینل مالک دولت لهړی زوی برهم داغ لهړی وجلې شو. د دواړو غاړو لخوا د قبالي شخړه جوړېدو له مخې پولیس سیمه په خپله ولکه کې واغېسته او پلټنې پیل کړې دي. بلخوا وزیر اعلی بلوچستان قدوس بزنجو په دې پیښې افسوس څرګندونه کړې او آی جی پولیس نه د پیښې مکمل تفصیلات غوښتي دي.